فلا تجعلوا لله اندادا مجوڑوے اللہ لپارا شریکان اشتخونا تم منی چھ گورت یوازی اللہ پیدا کرے ستام اور پلارو مشران یوازی اللہ پیدا کرے دیز مکا یوازی اللہ فرش گرز ولی دا آسمان یوازی اللہ چت گرز ولی باران یوازی اللہ را ورئی پاغی بانی آمدن یوازی اللہ را پیدا کئی دا خود تم منی چھ پدی کہ اللہ سر شریک نشت دے نو چی نشت دے نو لہذا پا نور مشکلاتو دجن کی اگی کم اللہ سر شریک ما جوڑوئی چھ بچی دی نکی گی نو کلب ہے یو بابا و یو روزہ و یو دربار لروانے او دا خبرتا نہیں رشی چی اللہ سوئی یحب لمن یشاء اناثا بخشش کی ورکے اللہ چالا چی اغواری جینا کئی بچی لون ورکے ویحب لمن یشاء الذکور او چالا چی اغواری اللہ لکان بچی ورل ورکی او یزوی جو ہم ذکران و اناثا چالا چی اغواری اللہ والا جینا کئی ولکان دوارا قسم بچی ورکی او کلکا اللہ اغواری ویجعل من یشاء عقیما کال لو غوڑی نو بالکل شان دی و گرزے یو قسم بچیں بے نکی گی تو اس گورا دا کارو نتوے چی اللہ کڑی دی و گورا دا اللہ عز و جل دربار بیا پریدی چی بچی نکی گی اند یو بابا روزے لزے اگے کی بے چرلو کی کانی ہے چی اگے لٹالے ورکے او یا آلتا چا زانگو زوڑن دکڑی اگا زانگو زنگے پا دی تم اچی رگنی بچے با ملوشی عزت مندو چت چا پیدا کرے اق ذات و تعالی بچے در کئی داغ دربار بن پری دی ہر عمر تا چت و رسی دی ہر بیماری بانی چت مبتلا وی او تاثر نعمت یا اولاد نشتو تو پس خپے نو تب آغلو اللہ تزاری کے تو گوری نو کچری یو بزرگانو چالا بچی ور کولے شوے او د دوی په لاس او واک کې دا اختیار چرته وې نو د دې بزرګانو نه اوچت انبیاء علیهم السلام دي کنه دي دا الله نبی ابراهیم خلیل الرحمن د شپګت یا کالو په عمر کې دی بچی لا تر دغه وخت یو بچی هم نه دی شوی سورته صافات کې الله دا تذکره راوړي پدغی مقبانی دیکھ پل رب تدرخواست کئی رب بحب لی من الصالحین یا رب آزما بخشش کی را کماتا نیک اولاد نیکان اولاد نمال را نصیب کا اللہ عز و جل اللہ بخشش کی اسماعیل زبیح اللہ علیہ السلام ورکی داغی تذکرہ بے رستو پدغی آیات مبارکو کی رازی تاسو سوچو کئی کنن یو دشپگت یا کالو ندات یاو کالو سڑے بودا بابا او دسو کی او راشی جماعت کی دورا کاتا نفلو کی درود ہوئے او دعا گواری او جاڑی اوخ کی توی اللہ توی چی اللہ مالا نیک صالح اولاد راکا زمان استا پا اللہ قیدہ دا سی بے کار شویدہ چی منگ با دی بابا تلی ونے ویو دسی ندا علاکہ تو گورا دا تیاو کالو بودا سڑے او سا پوری تو اس بچی دیم ندی شوی شانڈ پاتی شوی تو اس وی چیرہ مال دی اللہ بچیرہ کستا قلکار کئی دا زمونگ استاسو بخبل اللہ بانی بدگمانی دا حالان کی قرآن ثابت کرے دا چی گورا دا دا ابراہیم خلیل الرحمن علیہ السلام دعا اغد اللہ پا دربار گختلی بچے اسماعیل علیہ السلام اللہ ور کرے دے بیاد دین دیار لسکال پستا اللہ بل بچے ور کئی دا غا بل بچی دا پیدائش نمخ کی اللہ ملائک کرام زیری ور کول اللہ پار را لیگی تاسو سوچ کوئی چشپگت یا کالا عمر کی اسماعیل پیدا شو دیار لسکالا پس تب یا بل پیدا کی گی نو اس کو صدی پورکڑا کبورے نکڑا صدی تورو رسی دو دقی عمر کی گورا اللہ بل بچے اسحاق علیہ السلام ورکی سونا دا اللہ قدرت دیکھا آغا اللہ عز و جل دا دعا پا وجہ گورے ناممکن ممکن کئی دا زکریہ علیہ السلام حال تا گور آغا اللہ تا درخواستو کو رب حب لی من لدنک ذریتن طیبتن انکا سمیع الدعا اللہ والا ملائک کرام زیری ورکول لپار راولے گل چی یحییٰ علیہ السلام بچے با اللہ تعالی در کی او دا سی بچے چھ دا دین مخ کی دانوں پہ انسانانوں کی چابانے ندیکے خودے شوے آغا بچے اللہ تعالیٰ بیاور کو نو ولی اللہ عز و جل سرگورا اللہ سر شرکا نشتا
او بیم ته الله سره شرکا جوړه غیر الله نه د اولاد تما کې یا کلا لګی شي خلک تما کې د غیر الله نه چر دې به مال بګړی بنانے والا وګرځيږي مشکل کوشا به وګرځيږي سوچ کوي کچري یو نیک صالح مشکل کوشا حاجت روا کې دے نو یعقوب علیہ السلام دا اللہ نبی دے کن دے چیو نیک صالح و بزرگ دا سی وصلرون کے گرزی نو نبی دا اللہ خو خاما خا پسر کے بعد اللہ عز و جل سر قرب زیاد دے کنا اخو بیا پکار دا چی خاما خا مشکل کشاوی حالان کی داغ زامن راجم شلو پدروغ چل بانا دوکا بانی بچے دا زرغ وخی یوسف علیہ السلام اگے تی بو تد تدا پتہ نشتا ہے چی دا کم خوابوزی ظاہر کی خوی شو داکڑا چیرا دا لوبو لبوزو چکر بو لورکو او دا زنگل میں وہ کی بو سری گی لوبی بو کی او حقیقت کی چل جوڑ کرے دے چی دا پلار دا مخی نا دے منگل رکو بے گور کوی کی ورا چاہی نس یو بزرگ ستا مدد لطالا پست د وفات را رسیدلو دا تصور چې شیطان تا تخیسته کړي کچری واقعی یو بزرگ دغه شانتی پست د وفات یو جوندیلا مدد ل را رسیدو تصور صحیح وے نو دا خدا الله پیغمبر دے یعقوب علیہ السلام دے جوندې دے وفات شویم نه دے پکار و چې یوسف علیہ السلام ل دی کوی تراغله وے او دے دے کوی نا او باسلے وے دا سی مدد به ور سره بیا کو کبه نه کو خدا اسباب و نبالاتر امور کے پیغمبران ہم پا مدد کولو کے عاجز ہوئی اللہ عز و جل بلا واقع روڑی قرآن کریم کی امام الانبیاء علیہ السلام دے خپل ملگری ور لراغلی دی دا تبوک غزا لپارتی دا مطالبہ کئی چی یا رسول اللہ سور لی راکا اس گورے دا اللہ پیغمبر جوندے دے مخیتا موجود دے مرگری ور لرالل چی منگ میدان قتال کی خپل جان قربان دلو شہادت جام نوش کول تا پیش کول غواڑو خوزے لری دے دتلل وس نشت دے راسرا وسائل نشت دے نسور لی راکا اللہ عز و جل ددغی موقی آغا جواب دے رسول اللہ پا قرآن کی راوڑو قلت لا اجد تاوت ہوئے زما حبیب چی نمو ممسور لی ما احملکم علی نمو ممسور لی چی سوارکم تاسو پاغی باندی نو چی کل دا اللہ رسول جوان دے موجود دے وغا خپل راغلو مرگر اللہ چی سوار لی دسر نوا نیشو ورکولے نو وفات سوے پست دا وفاتا یو چالا داغ پا غقبانی را رسیدلو وصل رلے شی او اغبا گنی راشی او اغبا واقعی تالا داغ مشکل نس نجات در کڑے شی در بیکڑے شی نیشی در کولے چی دا اللہ پیغمبر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دا وسن بالا ترکار کے دا مخامخ مرگر و مدد نشو کولے نو پست دا وفات بے یا وفات سوے سو اکڑے شی لگ سو چکے دا ملگری پا دا غی خب جواب دا رسول اللہ سنت درمند و غم جن شل اللہ وی تولو واپس شل دوی و اعینهم تفیدو من الدمع پا دا سی حال چی دا سترگی دا اوخ کو نرا بایدلی سترگی دا اوخ کو نا کلم نبایگی سترگی دا اوخ کو نا نبایگی بلکہ اوخ کی دا سترگو نرا بایگی نو دا تعبیر چی اللہ تعالیٰ کئی پا دے کی دیڑخت اشارہ کئی چی اے زما بندگانو دا ملگری دو نبی علیہ السلام پا دی جواب دونا دردمند او غم جنشل چی دونا دیر جڑائی کولتا بوے لکا چیستر گی دا دیر جڑانا رووت لے دونا دیر جڑل تا بوے لکا چیستر گی دا جڑانا رووت لے اس چی دونا دیر ور تا ملگری جاڑی او بیام نبی علیہ السلام سور لئی نشی ورکولے نو معلوم شو چی دا اسبابونا بالاتر کارون کسوک مددگارا نشی جوڑے دے کسوک علی رضی اللہ عنہ تا نارے وی کسوک حسین رضی اللہ عنہ تا نارے وی کسوک عباس تا نارے وی کسوک خضر علیہ السلام تا نارے وی کسوک الیاس علیہ السلام تا نارے وی او کسوک بلیو نبی دا اللہ لکا عیسیٰ علیہ السلام تا عیسائیان نارے وی او یا لکا عزیر علیہ السلام تا یہودیان نارے وی نارے وی کدا اللہ دغی پیغمبران تم سوک نارے وی نو آغا ولا مدد لا نشیرہ رسے دے